پښتو زمونږه د یو ځای کېدو د پیژندګلو د ثقافت د کلتور د هر څه لکه د کېناستو پاسېدو نه والا هر څه شوه استاد دې پښتو لیچل کړی دی یعنې څومره بې غوره د اعلی حضرت نګل عبدالودود د ورځو نه والا او د میجر جنرال جانزیب د ورځو پورې او بیا ورشتې شتم له ما سره سن اسی پورې پښتو په سرکار کې چلند وه زما سره شتم دی اوس ناڅاپه دا پښتو بند شوه تاسو کې چا تپوس کړی چې دا ولې حالانکه د یحیی خان حکم دا وکیل صاحب په زمانه ډېر ښه پوهېږي چې وانس پروموټډ شل ناټ بی ریموټډ از د سپیریټ آف مرجر چې یو شی مخکې تلل دی به شاته نه راځي نو پښتو خو دونه نېټه مخکې تلل وه نه څه شوه ده ده هغه بې غوره ما له پښتو زما پښتو سرکاري که سرکاري ده نو واخېسته د هغې د ساتلو نه یې ما دې سرکاري که بیا اس یو تپوس کوو څونه پلازې جوړې شوې څونه مارکیټونه جوړ شوې څونه بازارونه جوړ شوې څونه کورونه جوړ شو چېرته یو نر پښتون پلازا نوم کېښود پښتو بازار چېرته چا نوم کېښود چا په بوږ باندې ولیکل چې دلته چې ګوړه پریمانه میلاویږي همارې کوئی در مرغه بایچا ہے په تاسو څه قرباني راځي د یو وخت خېټې تاسو د چرګانو واړه ته ووایه که سبا دې په بوټ باندې دا نه و چې چرګانه واګوي او د ده جړا وینې پسه به وینې خو ته خو دا هم نشي کولی چې په خپله کوڅه کې یو دوکاندار ته ووایې ولې رسول الله علیه السلام وایي کم قوم کې چې ګناونه سي وچې دی مرغ مري دی یېرېږي موږ یېرې اخېستي یو په کار دا نه و چې دا دونه پلازې دا وخت مړه دا دی چې موږ او نرس نه برابر کړو کامران خان د خدای وبخي ما دا خبره په سټیج وکړه او هغه په تقریر کې مې ریکارډ کړه ګورې چې درکړو شین صاحب دا دې په ما ښه په زه به یې غور کوم په عدالت کې ټول ګناهګار وي زما خپل زوی د های کورټه سپریم کورټ وکیل دی هغه یې د کومې غور وکړو هغه کامران خان په کې دونه ژوندی و بیا موږ چې دا یې چورځ چې خبره وه نا پښتو شو نه لا اله الا الله محمد رسول الله په موټر کې کینولم د ننګوري په بازار کې پیپل چوک چې دا شاته بازار دی پسې دې ځای بوتلم زه نومه خبر چې دا ټول د دې و دا دې دې دا نوم به بدل کړو پښتو بازار دا دې خوښ دی ما په هغه سړک کې دوا وکړه زه څه خبرم نو ته خو دا قرباني هم نشې کولی چې د ګاونډ کې د چرګو ورته وي چې وروره که دا چرګ هګۍ پرې ولیکو نو څنګه به پکتل کې د مقاید صاحب نوم به تاسو ټول اورېدلی د هغه د کابل د طرف نه پروګرام مونږ ټول تللو ښکلو ښکلو خلکو په کې د کابل هغې ته خو ملایکو په خولې کې څوکل دي ډېر ښکلي بحثونه وشو زه پاڅېدم ما زه به څه یم ما ځان له داره باب کېستم موږ چې د ازیا ته تلو کړم چې کوم ځای وشپه وه هغې سره د چرګو سمدستي دوکان و همالکو مرغ ملته بس ما مال دا پوره ما ته وی چې دا سړی نه دا چرګان څوک راځي د واشنگټن نه څوک راځي ډیلی نه راځي کراچۍ نه راځي بې خبره وه خلک نه میلمه میشتی دي ته چې ما یې دای سړي کړي ته په دې پوهېږي بی نه نو ما غوږونه ولې نه ساوې خدای ګوا دی چې بې ضرورته غږېږی ځینې کارونه خو داسې دي چې حکومت په ستا جبه نه درکوي معلم او راکوی او تیتی غواری عجیبا کار کرد نو دا سیوی که خزی تای ما خیاده او کم شده سیوی که کسی سری تای ما خیاده شده سیوی که بوجون پختو که ملی که داشته سیوی سرکونو لنو مک دا پختو که داشته تا بیا درار را مسی خرطا خلا سره درار را اوکی کنه نو من پاقا خودو که رازو او داوته انسانیت کوه د پښتنو